د اشرف غنی له خوا کمانډویانو ته تازه امر. اشرف غنی څه ویلی او ولې غوسه دی؟ کمانډویانو ته یې څه امر کړی؟ غزنی کې څومره مهم پاکستانی افسران هلک شول؟ جزئیات ویډیو کې وګورئ او سرخط ټی وی چینل سبسکرایب کړئ. درنو کتونکو السلام علیکم، ستړي مشئ، وخت مو په خیر. د چارو ادارې یو تن لوړ پوړي چارواکي سیهون نیوز ته ویلي چې نن میټینګ له لارې د ټولو قلو اردوګانو رهبري د وی ټي سي ورځ ولسمشر د ولایتونو د ملي امنیت رئیسانو او امنیت قمندانانو ته امر وکړ چې هغه خاین قومي مشران ونیسي چې د پوستو سقوط ته زمینه سازي کوي او د جګړې د ډګر روی باران ترې جوړ شوي دي. بلخ اندړو کې د موټر بم جوړوونکي شپږ پاکستاني انجینران ووژل شول. نن ورځ افغان هوایي ځواک د غزنی ولایت د اندړو ولسوالۍ د میری کلی د قاري بابا کلا خواته د طالبانو پر پټنځای او د ماین جوړولو په کارخونه برید کړی چې په ترڅ کې د ګیرو ولسوالۍ لپاره د طالبانو د ولسوال قاري روح الله په شمول یو تن پاکستاني سرګروپ مطمئن شپږ تنه د موټر بمونو جوړوونکي پاکستاني انجینران او دیرش تنه طالب جنګیالي وژل شوي دي. یاد برید کې د طالبانو د ماین جوړولو کارخونه له منځه تللې. یو حامی موټر بم چې برید ته چمتو او درې ټنه چاودیدونکي توکي چې ګودام کې ځای پر ځای شوي وو له منځه تللي. د ملي دفاع وزارت مطبوعاتي مسؤول د اندړ ولسوال او ځایي سرچینو یاد برید سیهون نیوز ته تایید کړی دی.